ऑफ न्यूक्लियस से दमू सर द एडीएच हार्मोन जोड़ी एग्जाम के दा सवाल लाजी नन मे तुम दपारा यो जबरदस्त प्लेटफॉर्म रवान लगे और खासकर द अफगानिस्तान द स्टूडेंट ऑन दपारा द मेडिकल स्टूडेंट ऑन दपारा यो देसी प्लेटफॉर्म ची द पाकिस्तान अवल ने प्लेटफॉर्म दे पाए कि तुम मेडिकल फर्स्ट एड ची कम दे अगर तुम दपा पुश्तो उर्दू और इंग्लिश जब हुए कि दा द पाकिस्तान अवल ने प्लेटफॉर्म दे चीज़ पदी के पखपला बनी कार को मुझे पखपला मुख्तलि प्लेटफॉर्म की इंडियन वेबसाइट शुरू पाई कि मुझे पखपला बनी रिप्रेजेंटेटिव यम खुद पाकिस्तान माँ यो हम प्लेटफॉर्म ने ज्वाइन करे दा वाहिद अवल ने प्लेटफॉर्म दे जिमा पखपला ज्वाइन को वो जैसा था او سدي سي راغره اي جماعه جوين کو دا غي نمو پخپله باندې فائدہ واغست او چستم روم سټونټن دمو مخه تر وړه دي فاست ایڈ دا هو ټول ته فائدہ واغست ډاکټر صادق علي پلیټ فارم د پاکستان اور نه پلیټ فارم د چی پاهي کې فاست ایڈ په پښتو اردو او انګلیش ژبه کې هوي شي دي زه د پخپله باندې ډیر زیات مطمئن یم په دې وجه باندې سټونټن ما په دې وجه فالو کوي چې هغه ما کریکټ انفارمیشن راوړي دي امید لرم چې تاسو به دا پلیټ فارم جوین کوئ او د دینه په ډیر غټه فائدہ تر لاسه کوئ په نیکسټ ویډیو کې ملاقات کیږي ته لوی الله پام زما خپل نوم ډاکټر صادق علي دی او زه د پاکستان سیمې صوابې سره تعلق ساتم او د قوم نه زه پښتون یم ماشاءالله. زما مطلب چې کوم میډیکل هیستری دا ما ایم بی بی ایس کړی دی، بیا پاکستان کې ایف سی پی ایس پارټ 1 فرست اٹمپټ کې ریسنټلی پاس کړی دی او الحمدلله زما د یو کے چې کوم انګلینډ سپیشلایزیشن اگزام دی امتحان دی پای کې ایم آر سی پی پارټ 1 ما پاس کړی دی نو ان شاء الله اوس راتون کې وخت کې زما ایم آر سی پی 2 امتحان دی غیر پر ان شاء الله زما تیاری سٹارټ تا. بل زما بیک گراوند د شاته 4-5 سال نه داس دی چې زما سټوډنټان دي زغی درس ورکوم، اگر سوک چاینا کې دي، چوک پرشیا کې دي، کرستان کې دي، سوک په افغانستان کې دي. نو ماشاءالله چې څومره داسې الکان د پاکستان چې غي بهر نه یا ایم ڈی کی یا ایم بی بی ایس کی نه غي دلته بیا د پاکستان پی ایم ڈی سی لایسنس ایگزام ورکې دای تیاری ورته زکوم او شکر الحمدللہ زما مور دین 1500 1500 نو سیوا سپنٹان دی چې ما سره سم کوی. نو دا اوس چې ما کم ستاسو د پاره د افغانستان د سیمې د پاره د یو پښتون ولی په خاطر باندې ما دا سوچو کو چې ډیر داسې شاګردان دي، ملګری دي، سټوډنټان دي، ډاکټران صاحبان دي چې هغه وی چې سر مو تستا لیکچر ډیر ښه لګي په اردو مون ته لګه مسله کوي. نو دا غي د وجه نه ما پوښو کو چې پښتو کې یو څو ویډیو غانې درکم پښتو کې او په انګلیش کې. نو دا غي نه پس کوي تاسو دا ویډیو خوښه شو او تاسو مو سره بیا چلن کوو نو ان شاء الله ټول فرست ایډ مو پښتو کې وایو. نو راځي چې نن یو وړو کې غونته انټروډکشن ویډیو درته وکم چې دا سبق ویلو طریقه څه ده او سبق ویل کیږي څنګه، نو موږ بیا د مطابق مخکې چې کوم دی سټډي کوو. نن زه یو وړو کې غونته تاسو ته چې کوم دی ټاپک اغستل غواړم په یو امپورټنټ اهم موضوع باندې، دیٹ از کالډ اینټي ډایورټیک هارمون. صحیح ده؟ نو دا اوس تاسو به پیژنې چې اینټي ډایورټیک هارمون څه دی. اینټي مین اے اور ډایورټیک مطلب نه وځي ډیرا والم اور هارمون کا مطلب څه دی ایچ، مطلب پدې کې کلینیکلی دې هارمون ته موږ وایو اے ڈی ایچ هارمون وایو. او اوس چې کوم دی د اینټي مطلب دا دی اگینسٹ، د اینټي مطلب دا شو اگینسٹ مخالف. ٹھیک ہے، د ڈایورټیک مطلب دا دی چې پیشاب یورین، د ڈایورټیک مطلب سی یورین پیشاب. او هارمون هغه کیمیکل دی، اگر هارمون ته بدل دلته جو سمپل لفظونو کې هم چې دا څه دی یو کیمیکل دی، هغه کیمیکل زمون په جسم کې چې الله پاک پیدا کی او هغه زمون په ګردو باندې کار کوي، هغه د پیشاب او د یورین خلاف کار کوي، هغه ته مونږه اے ڈی ایچ هارمون وایو. هدا مطلب دا جوړ شو چې رچا په وجود کې د اے ڈی ایچ مقدار ډیر وي نغه یورین به کم وي، ځکه چې اے ڈی ایچ همیشه د یورین اگینست کار کی، اگینست همیشه چې کم دی هم څه توایو چې دا به مخالف کار کی. هدا مطلب دا رې چې اے ڈی ایچ چې کم دی دا د یورین سره کار کی مخالف، نو چې کم دی کې اے ڈی ایچ ډیری التبا د پیشاب چې کم لیول دی هغه به مقدار کې کم وي. ټیک ته، او بل اے ڈی ایچ هارمون ته موږ یو دویم نوم ورکو چې ته موږ ویزو پرسین وایو. هدا وجه دا چې زموږ په باډي کې لکه داسې رګونه دي، ستم آرټری وایو چې هغه صفا وی نه وړي، ستم وینز وایو چې هغه مطلب ګنده وی نه وړي. مطلب اگر موږ یو ویسل واخلو داسې لکه تاسو امیجنو کې دا یو بلډ ویسل لے، اب دغه دې ویسل تک موږ وګورو نو دا موږ تک داسې ښکارا شي لکه چې استاد یو کس ته هغه ویسل داسې ښکارا کی. دا مطلب دا چې دا ویسل چې کوم دنه والا سایډ دی دا والا دې ته په انګلیش کې موږ اصل کې دا ویسل دې دنه والا سایډ ته په انګلیش کې الومن وایو. صحیح ده، دا الومن چې کوم دی دلته اوس دا ډیر څه شو کم شو، نو داسې قسم حالت چې پای کې د ویسل
غلیو من مونږ کمو نغی تا مونگا ویزو پریسنگ ایکشن وایو. ویزو مطلب بلڈ ویسل لے, پریسنگ مطلب چې هغه مونږ کمو. نو دا ای ڈی ایچ هارمون چې دی د دې دوه کار دی په جسم کې, یو خدا د یورین د پیشاب خلاف کار کوي, د دې وجه نه ورته مونږ ای ڈی ایچ وایو, اینټي ډایورټیک هارمون. او بل د دې مین کار دارې چې دا ویسل دننه نه پریس کی, نو ځکه ورته مونږ ویزو پریسن هارمون وایو. نو دور علم چې تاسو سره راغی نو مخکې اوس تاسو سره کار آسان دی. خو زه بیا هم د دې پراپر لیکچر سټارټ کول نو مخکې زه یو کوشش کوم تاسو ته یو بریج جوړ کړم, یو ډایټ لاین جوړ کړم, د هغې په ذریعه باندې چې بیا موږ سبق ووایو. دا به ډېر اسانه. ګوره زمونږ په دماغو کې درې حصې دي, یو ته مونږ فور برین وایو, بل ته مونږ میډ برین وایو, یو ته مونږ هاینډ برین وایو. صحیح ده. بیا زمونږ په دماغو کې چې کوم فور برین دی, هایر سینټر دی, په هغې کې یو ځای دی چې ته مونږ هایپوتلمس وایو. اوس د هایپوتلمس څه کوي؟ د دې کار سره په دا به مونږ مخکې وایو په نروس سیستم کې. بیا د هایپوتلمس سره لاندې داسې یو ګلینډ انخته دی چې د هغې دوه حصې دي. دا د هغې مخکنۍ حصه ده, دې ته انټیریر لوب وایو, او دې شاتنۍ حصه ده دې ته پوسټیریر لوب وایو. ټیک دی. نو دې ټول چې کوم نو سره دا ګلینډ دی د عضو دی, دې ته مونږ لکه سمپلي پیټوټری ګلینډ وایو. دا اوس دا پیټوټری ګلینډ چې دی دې ته اوس خلک ماسټر ګلینډ آف دا باډي وایي, ځکه زموږ د وجود میجارټي لکه د ټول نه زیات هارمون چې دي هغه په دې ګلینډ کې جوړیږي او دلته نه ریلیز کیږي. اوس ګوره سمپل خبر بتاو کو چې دلته مو سره د هایپوتلمس کې اوځي دی. اوس تاسو صرف دا نوم زده کې, بیا به وروسته دغه ډیټیل سره کوم چې ردی نوم څه دی. د دې نوم به مونږ ورکو سوپرا اپټیک نیوکلیس. صحیح ده. د ایس او این مطلب څه دی؟ سوپرا اپټیک نیوکلیس. او د سوپرا اپټیک نیوکلیس څه دی؟ دا مو سره د ای ڈی ایچ هارمون جوړي. اگزام کې دا سوال لازي چې د انټي ډایورټیک هارمون چې کوم د ای ڈی ایچ دی دا به کوم ځای کې جوړیږي؟ په سوپرا اپټیک نیوکلیس کې. بیا دا ای ڈی ایچ چې کوم دی دا سره دینه لاندې راځي او دې ځای کې بیا سٹور کیږي. استاد ما وویل چې دا پیچوټری ګلینډ چې دی د دې یو دای سره دې ته موږ مخکنی حصه وایو انټیریئر, او یو دای سره دې ته موږ پوسټیریئر وایو شاتنی حصه وایو. اوس خبره دا ده چې کله د ای ڈی ایچ هارمون دلته جوړ شي په سوپرا اپټیک نیوکلیس کې, نو دا بیا لاندې را روان شي. چې لاندې را روان شي نو موږ سره څو کې په پوسټیریئر پیچوټری لوب کې دا سٹور شي, اور وخت په ضرورت چې کله دې ته زموږ ضرورت شي نو دا بیا وینې ته راشي. نو تاسو دلته نه دوه خبرې زده کړئ چې سوپرا اپټیک نیوکلیس دا یو بل نیوکلیس دی, ته موږ پیری وینٹریکولر نیوکلیس وایو. هغه ای ڈی ایچ ډېر کم جوړي. دا پیری وینٹریکولر ای ڈی ایچ 10% جوړي, سوپرا اپټیک نیوکلیس ای ڈی ایچ دا 90% جوړي. چې کم تاسو مین فیزیولوژي کبیا بک وګورئ, لکه دا هینڈس تاسو ته ما درکو دو, مطلب دا چې کم ګایډ ان هال فیزیولوژي دی, اې کې وی چې سوپرا اپټیک نیوکلیس دا 90% دا چې کوم دی ای ڈی ایچ جوړي, او دا پیری وینٹریکولر 10% جوړي. نو موږ د پاره دا یو ډیر امپورټنت دی. او سوپرا اپټیک نیوکلیس کمز کی وی هایپوتالامس کې چې دا ای ڈی ایچ جوړ کې او دا لاندې راشي پوسټیریئر پیچورټی لوب کې سٹور شي, بیا وخت په ضرورت دلته نه لاندې راشي. او چې دا لاندې راشي کنه د دې مین خبر دا دی چې دا کله لاندې راشي نو دا په دوو جگونو باندې کار کی, یا خو بدا وجود کی ګردو ته دي کډنی ته دي, او یا بدا په وجود کې جناب چرته دي بلډ ویسل ته دي پرګونو په کار کی. اوس په دې دوړو کې فرق دا دی, مطلب ای ڈی ایچ ویل ریلیز فرام پوسټیریئر پیچوټری لوب اینڈ دے ویل گوز ٹو ایکٹ آن دا کڈنی ایز ویل ایز بلڈ ویسل. اوس تاسو ته پتا راته سو مثال افغانستان کې یا پاکستان کې, اوس یو کس ته افغانستان کې په یو کابل سیټی کې دی او هغه جلال آباد ته ځي. جلال آباد کې خو بلا شي زګونه دي, د هر یو انسان پکې خپل کور دی خپل زګی دی. نو داسې په کډنی کې د ای ڈی ایچ د پاره جو الله پاک ریسپټر یخې دی چې هغې ته مونږ وی ٹو ریسپټر وایو, او په دې بلډ ویسل کې د ای ڈی ایچ د پاره یو ریسپټر دی چې ته مونږ وی ون ریسپټر وایو. نو دا سوال هم په زیاده امتحانونو کې راځي کې ای ڈی ایچ ایکٹ آن دا کڈنی وی ٹو ریسپٹر, او ای ڈی ایچ ایکٹ آن دا بلڈ ویسل وی ون ریسپٹر. اوس خبره دا کوم دا موسٹ امپورٹنٹ پوائنٹ ٹو ریمبر چې کڈنی چې کم دے دا زموږ دوه دی وجود کې, یو لیفٹ یو رائٹ. نو چې کڈنی دوه دی نو پای کې به ریسپٹر هم کم وي, وی ٹو مطلب ٹو مطلب ٹو کڈنی, او بلڈ ویسل وی ون ریسپٹر دی. کله چې دا ای ڈی ایچ هارمون په ګرده باندې کار وکي وی ٹو, نو دا د یورین خلاف کار کی اگینسٹ کار کی. دا تاسو ته مې ویلې دي نو د ای ڈی ایچ د وجه نه به یورین کم جوړیږي, او کم اوبه چې کم دی زموږ یورین په شکل کې بار ته به وجود تر راځي. نو دا دی به یو سټنټن سوجو کو ای ڈی ایچ ار هغه کیمیکل دی چې هغه په ګرده کې کار کی, او د غیر وجه نه د اوبو له مقدار وجود کې سیوا کیږي,
او د پیشاب مقدار کمیږي. اي ڈی ایچ از ا هارمون ویچ هیلپ ان د ریټینشن اف واټر بٹ اٹ ڈیکریز یورینیشن. ٹھیک ده. بلڈ ویسل کې جدا په وی 1 کارو کی تاسو تمام چې دا ویسل سه کی پریس کی ادې رواج نه وته ویزو پریسن وای. نو که تاسو وګورئ د اي ڈی ایچ د خپل نوم چره در دې کډنی د فنکشن د وجره او دا ویزو پریسن چورته وای در دې بلډ وسل د وجه نه دي. ټیک ته جی. اب اوس خبره دادا دو خبره په بل کوم اوس زنګ په وجود کې چې کم دي دو بو مقدار دي او بل ځ بدل توري کم چې زنګ په دې وجود کې سلوټ دي. سلوټ سے مراد دا سه موږ سره الکترولایټس دي. اوس په الکترولایټس کې دا ټول نه اهم او مهم څه دي سوډیم دي دا سه پوتاشیم دي مګنیشیم دي. کله چې دو بو مقدار کم شي لکه وجود کې اوس دو بو مقدار کله کمیږي یو کس ته غته هیزه ده دغه پیټ خراب دي ډایریا ده وتا یا ډېر ولټه وکړي سیویر وومیټنګ نه یا یو مریض دی هغه ته چې کوم دی بهر نه اوبه نه ملاویږي نو مر هر هغه کنډیشن چې هغه باډي کې د اوبو مقدار کمی نو هغې ته موږ څه وایو ډی هایډریشن. چې کله مریض ډی هایډریشن ته لاړو نو د اوبو مقدار کم شو اوبو خوړه د سلوټ لیول څه شي سیوا او کله چې اوبو د سلوټ لیول څه واشي نو موږ وایو چې د سیرم آسمولرټی څه شي دا ډېره شي. نو چې کله سلوټ سیوا شي که نه نو زموږ د وجود کې د الله پاک د برین ته داسې یو فنکشن ورکړی چې هغه اکټیویټ شي او هغه سه ریلیز کړي اي ډی ایچ. ځکه چې دا کډنی ته بیا وایي چې ته به پیشاب نه جوړې ځکه وجود کې مخکې نه اوبه کمې لري او زه به پیشاب نه جوړوم زه به اوبه وجود ته ورکوم نو دا اي ډی ایچ بیا راځي. نو پلیز اي ډی ایچ وجود کې نارمل الګ ریلیز کیږي چې د اوبو مقدار کم شي او د سلوټ مقدار څه شي سیوا شي. نو اي ډی ایچ ویل بی ریلیز ان د باډي اونلي وین دیر از انکریز آسمولرټی. اوس خبره کو اوبه دا ډېر آسان شو ګورم ADH is called vasopressin. It is synthesized. The jodi ki charta pa hypothalamus ki wo 90% supra optic nucleus ki aur 10% periventricular nucleus. Wo bhi store ke do da pa ra aur the alternate release ki do ra pa charta ra di posterior pe jod re. Ab do ga posterior asan shok main shi sta sus da kade. Je da supra optic ke jod shi bhi posterior pe jod re ki ra shi dil talakte udre gi aur waqt pa zarurat dil tana release shi. Do khabari synthesized in hypothalamus store and secrete on posterior. Thus the blood pressure regulate key by acting on V1 or serum osmolarity by acting on V2. The V2 per kidney ke de, V1 per blood vessel ke de. Primary function is serum osmolarity regulation. Chikala osmolarity dera shi, salute dera jat se vashi. No the release shi chidara serum osmolarity maintain ki, water musar se ki, دا ریټین کې اوس چې اي ډي ایچ ډېر کارو کې کنه نو زیاتې اوبه په باډي ته راشي ځکه دا خجورین خلاف کار کې مش اي ډي ایچ ډېر کارو کې نو د اوبو مقدار وجود کې ډېر شي نو اسموزرټي کم شي خو لکه یورین خو کم جوړيږي نو یې کې د سلوټ مقدار ډېر شي نو هغه څه کې یورین اسموزرټي ډېر شي. نو که سوال دا سره راغی چې اي ډي ایچ په کلر ریلیز کیږي نو چې کله سیرم اسموزرټي ډېر شي خو د اي ډي ایچ د وجه نه سکیږي سیرم اسموزرټي کمیږي ځکه دا ډېر اوبه ریټین کی د غیر وجه سیرم اسمولریټی کمیږي او په دې ګرده کې ایک واپورین چینل له دا پای کار کی او ګرده کې چې کم دې مونږ باندې نفران وای د ګرده نفران دې د کې بومن کیپسول له بس پی سی ټی دې بیر لوپ اپ هین له دې ڈی سی ٹی دې دا مختلف پارت دي. نو ایگزام کې کدا راغې د مونږ ډېر کوشنو کې سی پی ایس کې ایم ڈی ایم اس کې عمر دي کې اي ڈی ایچ ایکټ ان وچ پارت اف د کډنی دیٹ از کال کلیکټنګ ڈکس دا پس کې کار کی کلیکټنګ ڈکس اے ڈی ایچ جو ہے دب کل ریلیز کی گی کل اب کمی گی دا پلازما آسمولرٹی بن ڈیپینڈ کی اور ہائپو ولیمیا چھ کل بلڈ والیوم کم شی نو بیا با اے ڈی ایچ ریلیز کی گی. نو دا جو آسان ماترا کے چکم دے مطاف دا دا کہانیو کڑا اس رازو دا دی بل پارٹ تا گورا دا دیر آسان پارٹ تے خو صرف لگ تاسو سوچ واری چھ اے ڈی ایچ چکم دے دا دو وجہ کی دی شی کل خو جا اے ڈی ایچ کمی دی شی او کل زیاد اے ڈی ایچ رد دی شی اے ڈی ایچ دو مسئلی دی یا کچھ کم شی یا زیاد شی. اے ڈی ایچ کل اب وجود کے کم شو کنا نو دے تمو ڈائیبیٹیز انسیپیڈس وائیو او چھ کل اے ڈی ایچ دیر زیاد سی واشو دے تمو بیا ایس آئی اے ڈی ایچ وائیو سینڈروم ان اپروپریٹ انٹی ڈائیبیٹک. اس گور دو خبری وی چھ اے ڈی ایچ نے دے دا چھ کل کم شی دے دو مسئلی یہ ڈائیبیٹیز انسیپیڈس چھ دے کنا دا دو قسم دے یو تمو گا سی ڈی آئی وائیو سینٹرل ڈائیبیٹیز انسیپیڈس یو تا این ڈی آئی وائیو دے مطلب دارے چې بعض مریض راشي هغه کې اي ڈی ایچ نه او چې اي ڈی ایچ نه نو ریټینشن اف واټر بنه کیږي بیا به متیا د ډیر کیږي. نو ځکه چې د اي ڈی ایچ مسلې والا کس راشي نو هغه کې د متیا د زیاتو چې کم دینو هغه دغه پای را دي پولی یوریا بکیږي. اوس خبره دادا چې اي ڈی ایچ مثال نشتا د دوه وجری یا اي ڈی ایچ جوړیږي نه
یا جوړیږي خو په خپل ځای کار نه کی او مین مسله په دې کې سی په بیوټو ریسپټري نو ګوره ویچ ایډی ایچ لیول ډیکریز وی ایډی ایچ په کم دې کمیږي په کم کې سنټرل ډایبټیز انسیپیډس چې کله په هایپوتلمس کې مسله اټ از ا پارت اف سنټرل نروس سیستم ایتم سی ڈی آئی ول سنټرل ډایبټیز انسیپیډس کې به ایډی ایچ ابسنٹی او کچر ایڈی ایچ جی نارملی یا ڈیری خو بیا کار نه کی نو بیا نفران کې مسله دا اینڈ دیٹ از وچ ریسپٹر وی ٹو نغه دا بیا نفروجنک ڈایبٹیز او انسیپیڈس ول وین نفروجنک ڈایبٹیز انسیپیڈس از ڈیو ٹو میوٹیشن میوٹیشن مین چینج ان وی ٹو ریسپٹر اس کے مریض دے اگر تا سنٹرل ڈایبٹیز انسیپیڈس دے اگر تا لگا دا سی مسئلہ دا چی دا ایڈی ایچ نی جوڑی گی لگا دا برین نا را دی نغه کمون بیا یو ڈرگ ورکو دا غی نم سدے ڈیسموپریسن دا ایم سی کیوز کوشچن دے کہ دا سی مریض چاگر کی ایڈی ایچ نی بھی نہ تو ودا سے ڈرگ ور کوچ دے ایڈی ایچ پشان کا رکی مطلب ایڈی ایچ جیسا ندا سے ڈرگ چاگا ایڈی ایچ جیسا کار کی غم سرا ڈیسمو پرسن دے نو ڈیسمو پرسن از ایڈی ایچ این الگ یوز فار دا ٹریٹمنٹ آف سینٹرل ڈائبٹیز انسیپیڈس وی ویزو پرسن از اے پورن پریسر دیٹ کین یوز انکریز آرگن پرفیوژن ان سیپٹک یو کس تے غت سیپٹک شاک تے شاک کے تاس تے پتر مریض راشی دغه چ کم پلس تے اغه پلس لسی ډیر ویک پلس سی دغه بی پی ډیر کمی ہائی پوٹینشن از کہ شاک کے چ آرگن بلڈ سپلائی دا ډیر کم شی پرفیوژن پک کم شی نو دے کیسز کی مو سکو ایڈی ایچ ور کو چ اغه ویز او پریسنگ کی دا کدا ویز او پریسین ہارمون دے چ دا وسل باندې کار کی پ کم ریسیپٹر وی 1 نو دا آرگن تے پرفیوژن سے بھی سیوا کی دا یو وڑو کی گون تے ٹاپک امید لرم ستاسو په د پړاولو د انداز خوښ شوی او دا سړی د سیمې ملګري چې هغه افغانستان سره تعلق لري هغه وایي چې سر جی موږ ستانه دا ټول فرسټ ایډ داسې انګلش او پښتو اسپیشلی پښتو کې موږ ویل غواړو نو ما واتس اپ ګروپ ساز کړی دی ډاکټر صادق لیکچرز په نوم باندې زما یوټیوب چینل هم دی تاسو سبسکرایب کړئ هغه کې ما سره خپل کنفرم نمونه ولیکئ په لږ فیس کې به تاسو د فرسټ ایډ ښه سبق درکړی شي او چې ما ته پته لګي که تاسو داسې 80 یا 100 پورې کسان یې نزو بیا محنت کم ستو د پاره بدل فرسٹ ایڈ ان شاء الله پختو کې ز بیا ان شاء الله اگر ریکارڈ کم تاسو ته روزانه لیکچر را دي او امید لرم تاسو به خوشي وي کمنټس را کې او د دې لیکچر بارا کې رسوره کمی به شي اگر ته و ان شاء الله موږ کوشش کړو روان وخت کې بنور امپروو ډیر مننه تاسو بادو سین الله حافظ